خان اوس په منګه دلته پالو الټو هغه شری پالو الټو کې لګي یو خام فایروال چې کوم دی پوه شوې دا غټ یو نیټورک دی نو دا ډېر زیات په دې کې دا کار دی چې دې کې موږ ډېر هر څه کولی شو مطلب دا د انمون ارګنایزیشن میجارټي ارګنایزیشن او څه هغه سره دا فایروال یو کنوري فایروال یم تقریبا یو شانتي پروسس پروسیجرز یا سو وی ګاډي زکه ډرایوینګ وکړه ډرایوینګ وي پوه شوې کبیا ته په مرسیډیز کې کینې ک رینج روور کې کینې او ک په ټویوټا کې کینې پوه شوې ټول ګاډي بیا یو شانتي لک ټایم علي د اجسکیو لپاره ګاډي بیا از د کول چې اګرانی خان اوس زموږ سره لیب 6 چې کوم دی نو بدی کې به اوس مونږه الاوینګ اونلی ټرسټډ اپلیکیشن پوه شوې مطلب دا چې مونږ به هغه اپلیکیشن به الاو کوو چې هغه ټرسټډ وي فار ایگزامپل که مونږ وایو چې یاره داسې اپلیکیشن دی چې هغه په زموږ سره مخې ته نه راځي نو مونږ به هغه بیا که مونږ اوس فار ایگزامپل ګوګل دی نو مونږ به وایو چې نه راځي فیسبوک ته راشي نه فیسبوک ته نه راځي ګوګل ته راشي نو دا به ارګنایزیشن کې دا مونږ څنګه کنفیګر کوو دا مونږ د نو اوس په فایروال کې به مونږ کنفیګر وو او دا ټرسټډ اپلیکیشن چې کوم دی د دې لپاره به یو قسم اپلیکیشن گروپ وګورو هغه به اډ کوو ته او یا کوم ایگزیسټنګ سیکیورټي پالیسی چې موږ وختي کریټ کړی دي هغه ته موږ راوځي شو بیا موږ به هغه کې به ماډیفیکیشن لګو کوو سیکیورټي پالیسی چې بیا به بدل کړو بیا کمیټ کو ټیسټ په کوو چې کار کوي او کنه کوي پوه شئ نو راځي چې شروع وکړو زموږ د ټول مخ کې به اوس موږ د فایروال ته لاګین وکړو پوه شئ why is they suppose that honestly I am sick man the man I was see das ist der akhiri https يعني ولا ما خدت يقولوا لنا ميكار ورکړه اوري برابر فایروال سیټ اپ کړه هغه صحیح کار نه کوي فایروال هغه په دې واګه او بیا کوم انټروژن بکی اوري باچا ته هم په هغه باندې خبرې کوي ته چې یاره ته هم لاړې زه خبرې دې مستلغه شي فایروال وبشن دي شي سو انټي وایرس مونږ رن کړه په ځان خوښ په هغه کول موډ باندې راته نو شي آسان کار وي اوس مزه Come on, I have to go somewhere, man. So, that day I'm going to go to the lab solution. By the way, خان اوس زورالو د تاسو په موږ د ټول مخ کې چې د ډیوایس بیا راځو هغه ډیوایسز دي په موږ په ډیوایس کې د نه لګیا اپریشن د ولر شو او زموږ سره کوم لوډ نیم کنفیګوریشن سنپشن اوس په موږ کنفیګوریشن چې موږ به لوډ کوو دا غزنه او چې دا کله کمپلیټ شو موږ به اپلیکیشن ګروپ کریټ کوسه صحیح ده اوس بیا موږ راشو ابجیکټ ته کله چې موږ ابجیکټ رالو موږ به راشو دلته دی یو سیټ اپلیکیشن ګروپس موږ راړو موږ به اډ کو بل ګروپ دلته وسو پوه شئ چې کله موږ دا اډ کوو موږ بلته تقریبا چې اډ کې موږ بلته ولیکو ټرسټډ اپ پوه شئ ټرسټډ apps
apps trusted apps موږ دا موږ اوس اډ کول تا د به ځکه applications چوت کی کله چې application راشي موږ وایو چې موږ ودی کو سولي کو چې face the book firewall کې دا کار دی کنه چې firewall کې خپل سیټ چې دی او حد نه سیوا دی ګوره ښه دنیا شی به کې already لغه چې دی دا free define application چې پکې دی نو کې already پراته دي دا هغه خبره د signatures دي چې firewall چې دی هغه recognize کوي او traffic recognize کوي او بیا یې allow کوي نو موږ اوس بیا و دغه Facebook موږ دا ورځ کوم دا نه بعد موږ ورکو چې DNS پوه شو DNS اډ کو DNS دا موږ اډ کو نو به کیسه نشتی شپه ستې غواړي نه نو څه وایي DNS نو بس نه نه څه وایي دا یو چې کنه دې موږ ډیلیټ کو سیدا اوکې دې زموږ دا DNS two members Facebook او DNS نه two members راغلل دا اوس په موږ سکیورټي پالیسیان چې دی هغه موږ ماډیفای کوم ولر شو دی پالیسی دا تقریبا چې موست لایکلی د سیم پروسس په موږ فالو کوو خو موږ وخت کوم اساسيات شي لګوري په یاره باچې څه نو اوکې دا ما ولنه وو اپلیکیشن درالو اپلیکیشن د بو زوره شم لاري کوم او اپلیکیشن ته چې زوره لما نو دا application group موږ create کړو کنه دا group موږ راوځو موږ بوس اوکے وو ها چې اوکے موږ وو application اوس موږ commit په وول دا شو commit شو message کو دا مې ټیکست میسج کو سوري ها نو دا زموږ سره وشو نو موږ به دا اوس کلوز کو سیدا موږ اوس لاړ شو نوې کرومیو به موږ کولا کو مستر کرومیو ته موږ لاړ شو چې موږ کرومیو ته لاړو موږ بلته ولیکو چې https this and that موږ ته ولیکو چې pagethebook.com and دا به کار وکړي ځکه چې موږ هلته ورچولي ورته دی پالیسیان د موږ ورچولي نو فیسبوک د بوک چې دی نو هغه کار وکړو اوس خو فیسبوک د بوک چې دی نو موږ خو هغه ټرسټډ اپلیکیشن ته ورچولی دی پوه شوې نو موږ به هېڅ کار وکړو چې دا فیس د بوک چې دی که نه دا موږ کنورټ کړو ریپلیس به یې کړو د ګوګل سره سیده چې کله موږ دا ګوګل ته ورچو د ګوګل کې دی به کار نه کوي ولې چې دی زموږ په هغې ټرسټډ اپلیکیشن کې نه و پوه شوې نو دی زموږ په هغې ټرسټډ اپلیکیشن کې نه و دی ځکه کار نه کوي نو بیا به هېڅ کار وکړو چې موږ به دی اوس ډسکنیکټ کړو موږ به راشو مانیټر ته موږ به مانیټر ته راشو ټرافیک به وو نورې او چې ټرافیک موږ ووهو اوس موږ به دلته په دې کې ګوګل پیج چې کوم دی که نه ګوره یې DNS چې دی هغې ته فیسبوک چې کوم دی که نه راځي که نه څنګه سلیکټ کېږي که نه سلیکټ کېږي ګوره دلته لیکلی دی الاو فیس د بوک چې دی نو فیسبوک چې دی نو هغې ته الاو لیکلی نه DNS ته هم الاو لیکلی دی ول براوزر ریسیټ بوت مطلب دا چې دی انټر زون ډیفالټ ته لاړو دی الاو نه کو ښه د دی چې دی دی ریسیټ شوی دی مطلب دی چې دوباره هلته یې الاو نه کو دغه شانتې موږ ته ښه باقاعده اوس دلته راځي په دې ټرافیک کې ډینای کړی دی نه دی اخره کې داسې ویني هلته اوس دی څنګه دا سلیکټ کېږي که نه سلیکټ کېږي نه کېږي ډینای کو ګوګل او دا چې دی نو دی انډ کړی دی مطلب دی چې دا موږ په خپله انډ کړی خو دا یې اتورایز کړی الاو کړی دی دلته نو ریسیټ کړی دی نو دا زموږ سره چې یو بایجانه زموږ دا لایف اوري
موږ اوس لږ ډیلار شو دی پالیسی ته چې موږ کله پالیسی ته رالو په ویو شوې په پالیسی کې موږ بیا راځو سیکیورټي ته اګین سیکیورټي ته موږ اوس رالو اکشن اوکې اوس موږ سره دا 1 2 3 دی نو موږ ته راشي دی خو اوس ګور دی یعنی دا موږ سره اکشن چې دی الا او ډینای دی نو انټر زون چې کوم دی هینه دا دی نه کور اوس چې موږ واپس لاړ شو هغه اوس شو مانیټر ته کنه انټر زون چې کوم دی دلته انټر زون ټرافیک مسیح واده چې ریسیټ بوت دی نه نو دا ریسیټ بوت چې دی د پاسه اکشن چې دی ریسیټ بوت دی رول چې کوم دی هغه دا دی رول چې کوم دی پوه شوې رول چې کوم دی نو چې موږ واپس راشو پالیسی ته او موږ سیکیورټي ته راشو دلته راشو اوس که نه دی کې اوس ګوره له پاسې یعنې پالیسیانې چې دي چې شو پالیسي اکشن چې کوم دی هغه ډینای کړی دی پوه شوې که دا اوس موږ فلټر کو او خیر موږ فلټر وړی شو دی پالیسیانې چینجز چې دي د موږ ته کولی شو دی رول چې کوم دي دا رول د پالیسي رولز دي پوه شوې په دې رولز کې دننه موږ ښه باقاعده لیکلي چې یا دا پلانکې کس په کوم ځای ته راځي کوم ځای ته به نه راځي او دا ګوګلي چې کوم دی نو دی ګوګلي الاو نه دی او که دی اوس که موږ واپس راشو دی ابجیکټ ته پوه شوې او بیا موږ راشو دی پالیسي ته او بیا موږ راشو دی ټرسټډ ته او چې موږ ټرسټډ زون ته رالو موږ به دې کې اوس ګوګلي وګورو پوه شوې نو چې موږ ګوګل ته رالو نو موږ به ګوګل سرچ وکړو دلته پوه شوې نو چې اوس ګوګل ته موږ رالو نو ګوګل بیس به وکړي او دی موږ انټر کوو دی اوس راغی دی ته اوس ګوګل موږ هم راوړ شو ده نو دی به موږ اوس بیا کمیټ کوو اپلای کړی نه بیا کار نه کوي چې دی کله وشو که نه دا هغې پوره کړو بیا به موږ واپس لاړ شو ګوګل کروم ته او وبه یې ګورو چې دا ګوګلي بیس چې کوم دی دی راځي و که نه مسټر ګوګل نو دی زموږ سره اوس دلته راغی دی که نه سیو شو نو دی به اوس موږ لاړ شو دلته او موږ به ولیکو چې https www.google.com دی به راشي here you go you see that نو موږ اوله کې کار وکړو چې دا موږ یو ټرسټډ زون کریټ کړی دی پوه شوې ټرسټډ اپ دی دا ډېر زیات استعمالیږي په ارګنایزیشن کې په ارګنایزیشن کې دا استعمالیږي په دې کې زموږ سره دنیا شی ویب سایټ دي زموږ سره اوس چې کوم ځای کار کوم سره 500,000 مطلب 15 لک ویب سایټ زموږ سره دي هغه پورنوګرافي دي پوه شوې اډلټ سایټس دي نو هغې کې دا یاره بس اکثر خلک یو ویب سایټ ته لاړ شي جام په دغه شي باندې کلیک کړي نو د دې ترلاسه دا فایروال چې کوم دی په دې کې زبردست فلټرینګ کېږي پوه شوې د هغې لپاره نور هم دنیا شی ټولز دي چا سره فایروال نه وي نو بیا 5-6 نور ټولز استعمالوي او چا سره دا پالو الټو فایروال دي چې مزید بیا هر ځای کې هغه مطلب دا دی چې خپل کار په دې باندې کولی شي نو انشاءالله دا کوم کلاسونه چې موږ شروع کړي دي دا زموږ سره لیب 6 نو په دې یو ټاپک کې نو انشاءالله د دې نه به تاسو ډېره پیدا والی دا چې تاسو کله دماغو کې کېناست تاسو پته لګي یاره چې دا فایروال یو دا شیزونه څنګه کېږي دا خلک چې سیکیورټي خبرې کوي څنګه چې دا بریچونه راوځي یاره سرټیفیکیټ کې وایي سرټیفیکیټ چې دی نو هغه ریووک شو هغه کار نه کوي هغه هیک کېږي او یو شی کېږي بل شی کېږي نه ټول دا مسلې دي بھائی اورې هسې نورې اسمان نه خبرې نه خو بس دغه مسلې دي نه الله په امان بیا ګپ شپ والا کوسي